صد احترام صدر مجلس نجام احمد الاسلام محتمم و بانی نمون اسلاف پیری طریقت جناب حضرت مولانا ظہور الحق سے دامت برکاتہم، تشریف فرما استاد محترم استاد العلماء شیخ الحدیث شیخ القرآن جناب شیخ ولی شاہ صاحب دامت برکاتہم و فیوضاتہم، جناب قاری ذیشان صاحب، بشیر جان ارمانی صاحب، مخامخ ناست و غیرت مندو پہ اسلام مینو، ستاسو ډیر شکریہ ادا کو چې د بارانو کا اخکل پروگرام تم منگل دعوت را کو، د جناب مولانا ظہور الحق صاحب دامت برکاتہم شاگردان مریدان متعلقین خادمان تمام منتظمین شرکائے مجلس، اللہ تعالیٰ دی منگ تاسو ٹولو دا پارا دا مجلس باعث خیر و برکت او دا مغفرت ذریعہ گرزی، استاد محترم شیخ المشائخ زبدۃ المحدثین فخر خیبر پختونخوا جناب حضرت مولانا محمد ادریس صاحب دامت فیوزہم بے انشاءاللہ تشریف اوری با فرمائی، تاسو سره بے انشاءاللہ زرین و خیالات و اظہار کئی، ماتا دا محتمیم صاحب دا طرفنا وینا دا چتا ختم نبوت خبرو کا، چونکہ دا مجلس صرف دا مدرسے سره متعلق نہ دے بلکہ دا ختم نبوت یو کانفرنس ہوم دے، لہذا تاسو مونگ تا معلوم دا چیزا مونگ پیغمبر آخری نبی دے او زمونگ ستاسو دا پیغمبر دا آخری نبی کی دو دا قرآن یو سل لس آیاتونا دا پیغمبر دا زبان مبارکہ 210 احادیث متواتر لمبے اجماع دا امت عقل نقل طول دا دے خبری گواہی او شہادت ور گئی چھ امام الانبیاء فخر الرسل شافی محشر ساقی کو سر فخر دو جہاں باعث تخلیق کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی دے دا سرخیل دا آیاتونو چماتا اس تا تلاوت کو ما کان محمد ابا حد من رجالکم ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین او دا دی تمام احادیثو سر فیرست و سر خیل حدیث رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، تمام دا قائد و کتابونا کاغذ دا ہر مسلک سر تعلق ساتھی کاغذ پا فقہ حنفیہ مالکیہ او حنابلہ شوافی او دا سی نور مجتہدین علماء کرام چپا قائد دا حقی کتابون دی پٹولو کی دا تصریح موجود دا من ادعا النبوت بعد محمد فقط کفر، سوک چی دا محمد الرسول اللہ نا پس دا نبوت دعوی کئی دے کافر دے، دعوی النبوت بعد محمد کفر، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرمائی من ادعا النبوت فہو الضال مضل افاق اواہ کذاب دجال، کافر دے بکواس کئی گمراہ کون کے دے گمراہ دے دجال دے دا زمانی بدترین کافر دے، سوک چی دا محمد الرسول اللہ نا پس دا نبوت دعوی کئی، سوک چی دا حاغی دروجن مدعی نبوت پا کفر کی شک کئی، سوک چی دا حاغب پیروکار دا حاغم منل کئی پا دا غی عقیدہ باندے دا ٹولو نا اول اجماع نقل شوے دا خلیفہ بلا فصل خلیفہ راشد سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پا زمانہ کے کل
کله چې مسلمه کذاب د امام په مقام د وحشی رضی الله عنه پلاس باندې مردار شو برچه پسینه کې ننوتا، حضرت سیدنا ابوبکر صدیق د دروجن مدعی نبوت خلاف اعلان بغاوت اعلان جهاد کړو، د امیر المؤمنین عمر ابن خطاب رضی الله عنه زمانه کې داسې د تمام صحابه کرام تابعین عظام علماء کرام متکلمین اسلام فقهاء اسلام تمام زمانوں کے تر اوسا پورے دیوی اندازے لاندے 28,000 کسانوں د نبوت داوی کری دی، 24-25 کسان داغی درو جن نبوت داوا پا تمام عالم خرشوی دا، خوچ چام دا آواز اچت کرے پا عالم اسلام کے داغ خلاف اعلان جہاد شوی دے، در رسول کریم سرا د عشق و محبت د تقاضو لاندے عاشقان رسول اللہ یا داغن سر وحلے دے، یہ داغت دا سے تعقب کرے دے چھ تاریخ گوا دے ام پدغ سلسلہ کے زما استا بری صغیر پاکو ہن دا گرداس پور زلہ گاو قادیان کے دا مرزا غلام احمد پنم یو مرداروں لعین دا نبوت دا وکڑا، سنگ چھ صحابہ کرامو مسلم کذاب پسے شاتا تعقب کو، اسود عنسی پسے شاتا تعقب کو، سجا پسے شاتا تعقب کو، تاریخ را روان دے عاشقانو دا رسول کریم دا نبوت رسالت پا باغیانو ڈاکوانو باندے سرونو خپی مات کری دی، جبی دا زبانونو نا دا حغین کٹ کری دی، ام دا قرنگ علماء دیوبند دا ہندوستان دا دارلوم دیوبند شہ سواران دا علماء دیوبند دا اول سب مجاہدین اسلام دا مسلم کذاب دا مسلم کذاب جان نشین مرزا غلام احمد قادیانی پسے شاتا تاقب اکا، او الحمدللہ آغا قادیان چپا غیب مسلمان تیرے دل نشو، الحمدللہ پا 1934-21-22-23 اکتوبر باندے دا امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمہ اللہ پسدارت سیادت کے 3,00,000 مسلمانانوں عاشقانوں دا ختم نبوت دا ہندوستان پگاؤ قادیان کے دا مرزا خلاف ختم نبوت کانفرنس این قادو کا او دا نارے ورتا پکری کی والا ختم نبوت نرورا نرورا دما خم کل میرو اس لئے اتاسو اسے پکالا آرہون دے تیز بوئے ختم نبوت رشتیا وایا دا تاسو دا نارا بتاوستا اسے وڑا شانت اخکاری یا بتاوستا وے چیز رلق مولی سیب جوڑے اسے زان لے ہو دا گا جوڑ کرے دے چی دا خلق وقت زندہ باد مردہ باد ہوئی پا ایمان چی پا دین آرہ باندے زمانگ دیا کابیر جیلو نہ تیر کری پا دین آرہ باندے دا غیل اصول اتیت کڑے چولی شوی بری صغیر پاکو ہند انگریز حکومت تے دا پا 144 لگی دا چی سوک پا دا نارا نوی ختم نبوت دانارا بسوک نوی خو منگ تخپلو اکابیرو دا غیرت تاریخ کھولے دے منگ تخپلو اکابیرو دا جابیریانو ظالمانو سترو کی دستر گوا چولو تاریخی کھے دے منگ ملنگانیو منگ دا بلال بچیو رباشا سمت فوین بلا بواب لو اقسم علاللہ لا بر رہو شڑل بڑل ببر سرے کمزور بی مال او بی لخ کرا خو الحمدللہ الحمدللہ پسینہ باندی منو نکان پروتی اولان دی تو دی شگی دی خنارد بلال پا زبان سر ابدا لگی چی احد او احد امیری شریعت سیدہ تاواللہ شاہ بخاری دا ٹیرر ختمولو دا پاری او نارو والا ختم نبوت وینی و ریوست جیل کے عدالت کے حاضر دے جج و دوئی شاہ صاحب تم کو پتا ہونا چاہیے اس نارے پہ پابندی لگی ہے حضرت شاہ صاحب و تپا عدالت کی دا جج مخت وئی ختم نبوت پتوئی 1 سال قید یو کال قید دبل نارو والا ختم نبوت وی 2 کال قید دبیا نارو والا ختم نبوت لس ناری والی لس کال قید یو لسم والی وی 5 سی اکے دو لسم والی وی پری دے لی ونی دے بلے والا ختم نبوت
تاسو بدا خیال گیندا جوڑے سیدا مولیان صاحبان نہ ختم نبوت زندہ باد ناری ہوئی تحریک ختم نبوت لاہور چلی گی یو سپنگرے بابا دے خپل وسی پو گئی خدے میدان عمل تورزی دا ختم نبوت دا رسول کریم دا ناموس جنگ دے دا کافر او دا ظالم او دشمن دا طرف نہ گولے لگا دا باران وری گی دا بابا جی چغوئی ختم نبوت اغن وسی اور توئی زندہ باد یو گولے رازی دا بابا پسینہ کی لگی دے آہو پر یادو گداس نہ کئی آغا وقت کے موئی ختم نبوت عزت مندو پا بدن بڑا دے بدنی نحیف و کمزور او زامر دے خو پا دق حالت کم دا عشق محمدینا عزت مندو زوان دے و لبریز دے و ڈک دے بیایو گولے رازی پا معشوم پا وڑا سینہ سینہ کی لگی آغا عزت مندو کمزور دے خدا بابا خپل وسیع و بچی تا نجاری پر یا نکی پر یاد نکی جڑا نکی پا آغا حالت کم چگوئی ختم نبوت ما ته یوزلی یو بابا جی ما بو ته ختم نبوت بابا جی زمون د شب قدر وو ناغه چې ودسی جلسه کیو نو نور چا با هوغ نه کو نو بده سوک پیدا لغه ته وزه تقریر دوران کې مې چکړو دسه مې وتاو کته لغه برا پاس دی وی ختم نبوت زنده باد او اخره کې به یو چغه والا وی مرزا غلاون نا چغه به موالا خدای دی یو بخ یمین وای اغه یوزلی دسی جلسه وا یو 20,000 خلک پکې زما په حساب تقریر ما کو او زمونږ د شب قدر سالانه دل سوا نو پدا کی طرف یا پدی طرف کی پډډه کی دا بابا چې پړم بي دل مولوی دی او دری چغي والی دوه وی کدری والی او ما ته چکړه نا غو والی خدا غو خلا ما دې نه پیژن بینکیو ما چرو وتم د سپینګیر را سره ملوشه مفتی صاحب یو خبره کوم وی بیگا می خوب لیدلې نه وی ابل روز می خوب لیدلې د پروګرام نه وړاندې می سو خوب لیدلې وی دا مرزا غلام احمد قادیانی نه نه ਵਿਚاره ته وی چې د قادی ای بسل ته چاړه پرتا ور لم یو دری چاکوان می وو ما ورته وی دا راتو ابن شاهین صاحب لیکلی کتاب التعبیر کې دا یو کتاب دی کتاب الاشارات او یو د عبدالغنی نابلسی صاحب دی تحصیل الاناندا په تعبیر کې اصول او حیثیت لري او یو تعبیر الاحلام دی په تعبیر رویا مشهور دی دا د ابن سیرین صاحب دی ابن شاهین صاحب لیکل مفتی صاحب ما اولی دی چې دې دې کسانو پتا خوب کې ډز یو کړو دی وشته مې کوم کوم کسانو وې دی مې خزغک موتونه کوي ولی مې دا ظالمان زما غیبت کوي وته وې دا کار م کوي خدام خو خدای در باندې کرم وکې اسلے د لوکړه چا په خلا نارز مې دارې هغه ما ته وې درې چا کوان میو مې بابا ته خو هغه نه وې جلسه کې چې ناره تکبیر او ختم نبوت چا غوالي وي ولی نه مې سوچې غې دی والی وې درې مې استاد درې چې خدای د قادیانی په ګډه کې د درې چا کوانو په قدر قبولی کړی دی قدر منو دریو رازی 1934 21-22-27 اکتوبر باندے د لاہور فیصل آباد پیخور لکھنؤ دہلی د تمام اکناف و اطراف د بری صغیر د قادیانی پکری کے منگ د رسول اللہ دشمن پس کور تزو دریو رازی چی پا آغا کنی کی اسی تیرے دلم د زمری پخلے کی لاس ورکول دی خو علماء دیو بند دی قوم تا صرف او صرف د منز او دس او د تسپو چل نه دی خوله د جرأت او د بہادرۍ چل مرته خوله دی درې ورځې د قادیانی په کلی کې ختم نبوت کانفرنس شو دا ناره ولګی دی ختم نبوت قدر منو د نشتر میډیکل کالج ملتان یو استو سټوډنټان راتل دی مریدا دا اوس چې پاکستان کې مونږ ورته چناب نگر وای دی بو تر بووي دی کلی تیرے دل او دل تر ریلوے سٹیشن دی ریلوے سٹیشن کی چھے کم انچار جو دا قادیانی ہو نو دی سڑی دا قادیانیت دا پرچار لیٹریچر تقسیمو لی او پا دی ٹرین کی دی سٹوڈنٹانو لورک لی دا انگریزے او دا انگلیش او دا سائنس دا سٹوڈنٹانو سبق ہوئین کی طلباو نو دی دی وڑو وڑو ما شمانو پا کل زبانو نیو چھے دی ٹرین کی والا تاسی پتیز ہوئے ختم نبوت او صحوی لبی غصہ ورالا او سمونگا استاسو پا دی چو قادیانانو لبی غصہ ورزی ما تخپلی او قادیانی وی ای مفتی سے بیچی تاسو دسی کہہ کنا چو ختم نبوت زندہ آباد وی مونگ کور راتول شی مونگی گینی مونگ پسی رالا پا ایمان گپ تدن لگو وی چی تاسو وی چی دی مجمع کی وی چی زندہ آباد او مرزا غلا ون چی کم دی مرد آباد وی مونگ راتول شو جی گینی مونگ پسی دا خلق رانی شی داستاسو چگا پاغی بانی دیر خطر لگی او زد پاکستان قوم تا ویم
چه تاسو دا پاکستان ملا پا تاسو ٹوپک نرالی ندر بانے گولے رالی خودے دا پارا چه کل میدانو لگی لگ دا دغی خلط و خلق و خلاف یو زندہ باد نارو وائے نارے تکبیر وائے ختم نبوت زندہ باد وائے انشاءاللہ چه پا دی نارو بے دی پاکستان نتختو انشاءاللہ وائے مطم کرلی میں اسلام شان ورشا کشمیری بوی ویک ایسا وقت آئے گا کہ پوری بری صغیر میں پاکستان ہندوستان میں کوئی قادیانیت کا نالام نیوا انشاءاللہ نہیں رہے گا دا سی وقت پر آزی چھ پا پاکستان کے بسوک پہ تیلم قادیانی نے پیدا کہ انشاءاللہ ہوائی حضر منو چھ سنگا دا غزیت اور اسید لگوی لگو سوار علا واپس چھ راتل ٹرینے لگی سار کو او لرگیوں کو تکیرہ واغشتل اما شمانی ہوال لاس پی پی مات کل زودو کو بیکل انتہائی تکلیف کی شو پا تمام پاکستان کے 1974 دے لکہ دا سیلاب او لکہ دا زنگل دا اور دا خبرہ لالا اچلی دا آغا وقت کے مفکر اسلام مفتی محمود رحمت اللہ لے اگی پا اسم لے کے ناستو او دا عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت امیر مرکزی محدث کبیر مولانا محمد یوسف بنوری رحمت اللہ لے اگی موجودو شیر سرحد بطل حریت غلام غوث ہزاروی بابا موجودو شیخ المشایخ زبدت المحدثین شیخ عبدالحق بابا دا کوڑی موجودو او دا سی علماء کرام دا تمام مکاتب فکر دا تمام پاکستان قوم پا ملی جد باندے تمام ملک 27 ارزی لاک ڈاؤنو مختصر واقعہ ویم 1974 7 ستمبر دمازی گر پٹیم دا پینزو سلور بجو پمنس کے دا مفکر اسلام مفتی محمود شہزادہ دیوبندیت مفکر اسلام قاتع قادیانیت مفکر اسلام مفتی محمود پا مشرع صدارت وکالت کے دا قادیانی پسر دا پاکستان پا پاک آئین کے دا کپر ٹاپا اولگی دا پاکستان پا تمام پارلیمنٹ کے تمام ملک کے تمام اسلامی نڑے کے پا 7 ستمبر 1974 یو نارا دا قادیانی خلاف اولگی دا ختم نبوت اول الحمدللہ چھ برطانی سامراج قادیانی پیدا کر نڑنبی فتح ہم دا قادیانی دا کلی پا 1934 کے کڑے وچے درے و رزیم ختم نبوت کانفرنس و تا کلی کی کڑے ہو کڑے موکا نوا کڑے دازا منگ دا کابیرو منگ تا فتح دا مورچے منگ لگا ٹھلی دا بیما مورچا چھے کل 7 ستمبر 1974 راگے زمان اکابیرو لما دیو بن دا پاکستان اسمبلی دا قادیانی نا خالی کلو کا خالی نکڑا نن کزا دا قادیانی خلاف خبر کوم دازی آوازی دا اسلام و دا رسول اللہ دا ختم نبوت با دفاع کی نیم ولار دا پاکستان دا آئین دفام کوم زکر دا پاکستان پا آئین کی دی چھے مرزاو دا غمان ان کی کا وہ ایتیزو ایسی دی مرزاو دا غمان ان کی کافر دی باقی در اس تواری نیم سے پاس شوئے چھے دے بخپل و خبر تا حدیث نوئی خپل و خضوط اب امہات المؤمنین نوئی دے بخپل و مرگرو تا صحابہ کرام نوئی خپل عبادت خانی تبا جمعات نوئی آو دا باقی دا پاس شوئی دی دا دی وجنہ چھے کم زیم قادیانی منتا چاگہ دا مرزا خبر کورا یہ لیٹریچر تقسیم ہو لے منگ لخپل آئین دستور قانون اولس او اسلام دا حق را کرے دے چھے منگ دا مرزا غلام احمد او دا غمان ان کی عدالت ترا کا گو باقی دا سزاور کورا کرے دے کنی دے را کرے لازا منگ دا کابرو بے مفتح و چھے منگ تے نصیبو گرزولا او منگ مرزا یانو توائیو چھے دا خودے دا پارا مرزا غلام احمد نبی ندے نبی دے نبی دے نبی دا سی مڑا ادریس کاندلوی رحمت اللہ علیہ لکلی اقبل و رسائل ختم نبوت کی یو خو نبی کامل لقلی یو نبی کامل العلمی یو نبی چکم دے کامل صفاتی پا ایمان ہوئے پا مرزا کی یو پوٹی صفت شتا یو خو داستر گتے سی چغبی تا ولکا تویز دویستر گم نیدی لیت بے دی تلی کی چشانڈے کی ردا سے مخیو او ہر وقت پتی تشمیتیاز رو
روانه تابوی گین د ټیمه گاډری دا د خیس پیخ سپلې به گسه کې چولې و د سم شمکور دا گسه به خې کې چولې و د شپې به شراب سکل حرام خوري به کولا او دا غي سره سره یو خبر به اوسو کړه ودا مینه دا کړ یو ځکه نعوذ بالله وی وی زه خدای ما نقل کو پر کو پر نه باشه د کتابونو دنیا حواله نه ورکو بل ځکه وی زه د خدای خزه ما بل ځکه وی وی زی سال سلام بیا وی زه مسیلی سم کلا کلا وی وی زه مجددم بیا وی زه مهدیم کلا وی وی زه بروزی پیغمبرم کلا وی زلی پیغمبرم کلا وی غیر تشریف پیغمبرم کلا وی تشریف پیغمبرم کلا وی پمالک زنانو بیماری راځي کلا یو س کلا بل س گاډ واډ داسې قسم انسان اکثر بی دالی ونی پیدا کی کلا پی د قران گستاخه کی کلا پی د رسول الله اخر کی وی دالی ونی و الا قسم سړی دا کار کوي امدالی ونیان سمول دی کنی دی سمو به کې بهنه سمو قدر منو قدر منو را سمول د قلار دی مونږ مرزا یانو ته وای بوره دای شه نو دا یو ځکه دی وای وی دین به اله ترقی کوي چې د خدای منو د حکومت برتانی منو د خپل کتاب کې لیږي او یا ځکه مال و هی په انګلیش کې راځي او وی مال چې کوم ملک و هی روړی دا غی ټیچی ټیچی نوم دی او مال و هی روړی دا آی لو یو آی وی دی یو ګاډي وړي او اخر کې ته تنو په یورپ کې په باتھروم کې مړ شو په کوم ځای کې او دا باتھروم د سه مهذب لفظ د پټټې کې مړ شو پس کې پس کې مړ شو زبا یو جمله هم کو پتا سو خو لګی تیز او سبحان الله وای د چې نبی وی پټټې کې مري تیز وای چې نبی وی پټټې کې مري د دیو جنا زرت عظیم الشان دیر کل سٹیج نا مرزایت تا د دې کلمی په بنیاد د ایمان دعوت ورکوم او ورته ویم چې پرې دې د مرزا لمن رازه د رسول کریم د رحمت للعالمین د صادر نا لاند جن شورو کې مرزایانو کپسر کیم بوسنی او قلی نچریشتونی نبی اپټټه کې نمرې چریشتونی نبی دا مرگ نہ مخ کے خدای دا قبر ریاض الجنت جوڑی ما بین بیتی و منبری روزتم من ریاض الجنہ او بیا چے پٹٹے کی مرشو نمو قوت نبی نہ ویو کنا او دوی ورتا وی کنی وی نو نبی قانون دار چ کم دے وفات چیل تبے خ خین زیاتی خو سرت بھی کڑے پکار دے چم دے ٹٹے کی خ کڑے او و منھا خلقناکم و منھا ومنها خلقناكم وفيها نعيدكم د دې آیاتونو لاندې وګوره انسان چې کم ځای خخیږي الله دا قضیه نه دا خوره غشتي هدا شیخ صاحب محترم فرمای د مشکات شریف د کتاب الجنائز روایت ده حبشي خخید رسول کریم دا سوق دی دا حبشي دی په بختور سره نن پیدا په حبشو کې چې خوره د مدینه منوره ونو دلته خخیږي نو ورته فرمایل چې بختار سړی دی چې کم زنده انسان خورا غستی شوی عقل ته خدای خخی دا مرزا خدای په دې باتھروم او لیټرین کې زکه مردار او چې معلومیږي دا چې رده دا خور خدای دې ټټه نه غسته مرزا یانو نبی نه دی لا تخته بی امینک رسول الله تعالی وی پلاس نکل مکوا ظاہراً امیوں میں اٹھایا گیا پیغمبر لستل نورتل لکل نورتل او دو جمہور متفقہ فیصلہ دادا راجح قول دے چھ پیغمبر لکل نشکولے او دو دیو جنا چھ لکل نشکولے او خبر دو سکولے چھ لکوال تینا آجزو لستلی نشکولے کلام دو سکو چھ سمندری کزک پن بندہ اوتی تو جوامع الکلم اوستا مرزاوئی ویز اصل نہ فارسی خانم کلپ پارسی کی کتاب لکھی کلپ اردو کی کتاب لکھی او کلپ انگلش کی کتاب لکھی پگوڑ کی ملی کلی دی او پلان کی ہما مت بشرا کی زبیا قادیانہ نو تو ہم یو جملہ تا است ہم ک دماغ و ماغش تخیر دے زما حوصل افزائی صرف سبحان اللہ او کے زمیر زایانو تبیا و ک سرونو کی مبوس نہیں او دماغ پکی پراتی نو چرشتونی نبی نہ اگ کتابونه نه لیکي چې رښتونی نبی هغه ته خدای کتاب د اسمان نه را لیږي او
انه نزله على قلبك دا اللہ رب العزت دا رسول کریم پسینہ دا آسمان نہ را لے گلے دے مرزا یانو تمنگ وایو چستا سپا مرزا غلام احمد کے دا بدترے او دا بیکار توب او دا نقصانات او اغا تمام پیمانی موجود دی او دا برطانی سامراج پا منصوب را لے گلے ہو او من دا وایو چی دا وطن دا عاشقان وطن دے کہ دا وطن دا قادیانیان وطن دے چی سو کوئی دا عاشقان وطن دے لے لحظ جگ کئی دا سے اوچھے دیکھے دیکھنے دے ہوا اندس انشاءاللہ دا میڈیا مرگری وطن وی دا دا عاشقان وطن دے اوچھے توی لاس عزت مندو او دا دیز انبا دا وادو آت تو دا مدینی منوری دا سردار سرا چی پدی وطن کستا پا ختم نبوت ناموس رسالت سوک دا کاچی کا دالت سزا ورکی وردی کی ورنہ انشاءاللہ دا قوم پخپل عدالت اور ریاست اور اسمبلی دا سزا بمن پخپل ورکو انشاءاللہ آو انشاءاللہ او کرم بنگ وزیر اعظم سے صدر سے کہ دا ملک پا ہر منصب ناس عزت مند و مخوری سڑے دے زمن عزت مند دے و مشر دے خپام چی دا رسول کریم گستاخان و پشپنا ہیو نکی ورنہ دا قوم بدے دا تخ نرا گزار کی و پتخت بری سور کی انشاءاللہ او انشاءاللہ او کرم منگ معیشی کمزوری برداشت کولی شو منگ تعلیمی کمزوری برداشت کولی شو منگ دا وطن نوری کمزوری برداشت کولی شو خو منگ پدی وطن کی دا رسول اللہ گستاخی برداشت کولی او دا قرارداد پیش کو چی 72 کسان دا سیشن نوال تر سپریم کورٹ پورے پاغی دا پاسے اڈرو نختلی دی عزت مندو منگ ٹول دا مطالبہ کو چی دویل دی باقی دا پانسی سر عام ورکلی شی دا سیدا کنے دا قدر منو او دا سو چرتو لی دل چی او گستاخ لو سپوری چا پانسی ورکلا ام لی دل افسوس دار مات چاوی ویرا وی دی افغانستان کی اڑو سکتی پا تاریخ کی او کسر افغانستان کی پیدا شیو چاگو گستاخی کرو یو او اگلے بیا دی یوخ پہ والا دسی داگا پوری تڑا دسی پا منزے ہو شلو او دا مرزان رے دم یو خط افغانستان تا وقت لکلو چی وی لکا نو پشے ورطا اولی کل چی اینجا بیا پا پارسے کی اینجا بیا مطلب دل تراشا نو آگا وزیر دیوی چی دا دے سوئی وی دل کلی چی دل تراشا نوی سا دے خیال لے وی لار سچی دا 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 دو کو پتم دیونے لگی نا افغانستان دے زدا ویم قدر منو پا افغانستان کی اسا پوری چا دا نبوت تا سوار دل چی دا وی کڑی ولی چی پا کم کور کے وصلہ پرتی آگی تغل ورتلے شی پیرے نشی ورتلے چی وصلہ پرتی دی جہاد بنیت غل نشی ورتلے کم اگی تا چی ٹوپک پرو تی لس کا سدی راشی پا ما بانی ما سر دی یو ٹوپکی اوخا پا چتری ورتا لگو امزا پا ما والا کی یو کلیم راشی سڑی تا چی وصلہ پرتی پا چاڑز مکا وخو پا پا ایمان نتیم بیکار سڑی بان ندری پولی لری گرزی منگ دا وایو دلتا گستاخانو تا سزا نشتا دا ملک زما غلامو ما دا برطانین آزاد کو خو زما ملک ننم عدالت غلام دے زما پا ملک ننم دیر خلق غلامان دی گستاخانو تا سپورٹ ور کئی عاشقان پانسی کئی دا آسیا ملعونہ گندے بدترین انسان اگئی رب لپا تحپک ور کئی زبد دے ملک واق داری ما بیا با دا رسول اللہ گستا لسوک سپورٹ ور کی واللہ دا پاکستان پا ہر چوک کی با گستاخ رسول یو میاش راز ولن دیو کارغان او مارغان بے خوری انشاءاللہ ہوئے او زبی آخری خبر کوم قدر منو او سمپدی وطن کی الحمدللہ ستاسو دا دی مدرسو جماعتنو او دا دی فقیرانو ملنگانو عالمانو دا محنت برکت تے چی سوک پدی وطن کی او سم آغرن کولے عام نشی کولے او گینی حفصوص دار زمان دا قوتنو دوی تا ماحول جوڑ کردے کسوک پتنگی کے قرآن سیزی او کسوک گستاخی کئی کسوک پشب قدر کی او کسوک دا چار صدی پا مفتی آباد کی دا نبوت داوی کئی افسوس نہ دے چھ پکیلی کے یو بیکار سڑے دا ٹوپک خاون شی تانم مرتس نشی ویلے دا کلی عزت منم بی عزت کئی آئین الملوکا اذا دخلو قریتا افسدوها وجعلو عزت اہلها ازلا دنیا وی چھ دا دی سڑی شاہ تسوک مضبوط ولار دے زکوت انتظامیم سنوی زکوت کلیم سنوی منگوائیو چھ ستا حکومت تے ستا طاقت تے ستا پغیگا کے یو سڑے دا رسول اللہ
گستاخی کئی کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے تی مات اپریدا بیابد اسلام آباد پوی آئی پی چوک پل پروٹوکول کے زنانا میرا جسم میری مرضی چگی ببر ہنا نوائی بیاکن بی ایمانی نوچی پہ اسلام آباد کے وئی نظمہ پدی چار صدق کے وئی اسو خزیدا کارو کی پدی زڑو لرونو پدی دا کلمی رو باسو کبی رونو باسو منگ منگ انشاءاللہ دی علماء برکت تے دوی شان دے پہ انشاءاللہ دا شان و برکت پا شریک باندے زیادہ او چی دا کمزے کی دا رسول کریم گستا خانو عزت مند و غداران موجود دی دا بلک دا سپلو دا میخونو دا سپلو نرو باسو کبی نرو باسو انشاءاللہ لازو چت گے انشاءاللہ او چی کلم مونا زور لخ سے دا علماء کرام دا اغی خلاف دا انقلاب اعلانو کی نمان خبلا کابرو تا دا دغی مرگرو پا وساطت دا دیزن پیغام ورکو چی دا اغی انقلاب لنبے سر بر تنگی دا زمکی نوچتی گی انشاءاللہ